صورهم جات من دي مره سلور دغنا كي واي سلور قانون واقع شوی د ډېر افسوسناک واقع شوی د پوه شو دا زمونږ دپاره قابل مزمت ده چې پاکستان کې مطلب دایل دی بیا جومات کې مطلب رادنه کېږي پوه شو دومره مطلب شهیدان شول خلک پکې ښایسته ښایسته خلکو بچي وو دغه چا به پلاران به و چا به څه وو د کور یو یو اسره به وه پوه شوې خو دا زمونږ دپاره ډېره مزمت قابل مزمت خبره ده چې یار زمونږ حکومت مطلب حکومت په کور کې وردنه کېږي او مطلب دوم مملکې چې هغوی ته مطلب دومره سیفټي نشته نو موږ ته به څه سیفټي پوه شوې دا خو د موږ دپاره مطلب په دې حکومت اکشن واري